খালিদ ইবনে ওয়ালিদ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ইয়া গাজওয়াতে ময়দানে জনতা সরদারি কোনেন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামা আশিকান বেদাসে আশিকান দি খালিদ ইবনে ওয়ালিদ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু দিয়া উজলি ইয়া গাজওয়াতে ময়দানে জঙ্গ তলাড়ো যে ময়দানে জঙ্গ তলাড়ো না ময়দান তাকদিরি ফেসলাওয়া কাফেরান গালিব শু আও সজে পরে আগুই মখ কে রাগলল দখল হদনা খালিদ ইবনে ওয়ালিদ রাদিয়াল্লাহু আনহু ওরতা উফর মাইল চে তাকতিক দ জঙ্গ বদাবি চ মং বদাজে আগুই তলক প্রিদু চাগুই রাবান্দে মখ কে রাশ সাহাবাও তে ও ফরমাইল ডেরা খাদা সাহাবাই কেরাম খালিদ ইবনে ওয়ালিদ রাদিয়াল্লাহু আনহু মুবারক তাকাতাল চমং দাওয়ান জে দাকবল হাদ বপরিদু শাত বরাজু বিয়া বদ হামলে দ পার বল তাকতিক বরাবর খালিদ ইবনে ওয়ালিদ তাআলা ডের লই শাম ওয়ার কড়ে দ জং প ময়দান কি নবী আলাইহিস সালাম ইউজালি সাহাবা রাগল ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম মশওয়ারা কাও او پا لوی لخکر د کافرانو باندې حمله د پاره تیارې دي مونږ د چانه مشوره واخلو سردار کونین اشاره وکړه وای سیف الله نه مشوره واخلای صحابه ټول لاړل خالد ابن ولید پجاړا شو وی فرمایل فداک ابی و امی یا رسول الله زخو اغسړې ایمان زما مشوره ناقص ادا فیصله می ناقص ادا اید الله حبیبا مانا مشوره مالی ته موجود است مشوره بهتر ادا ورته و فرمایل اے خالد ابن ولیدا ته چې چاته مشوره ورکی است مشوره الله نه ماته است مشوره الله نه ماته ډوره لوی شان والے خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ پر دغی جنگ میدان کی شاہ تراد لیکن واپس صحابہ کرام ورت لیدل او خالد ابن ولید بے دنن لخ کر تلاڑ صحابہ کرام عمر پسی واپس لاڑل یولی جنگ شروش سورل صحابہ کرام زخمی شلو یو صحابی بکی شہادت جامنوش صحابہ کرام حیران دی وی فرمایل اے خالد ابن ولیدا تا خو مونږ ته فرمایل چې شاته بزو حمله بنکو ورته وی مان ټوپی پرې وته لیوا هغه ټوپی پسې لاړ ورته وی اے د خدای بندا اے خالد ابن ولیدا اے خالد ابن ولیدا تا دے وی ټوپی پسې یو صحابی په شهادت ورسیدلو سورل صحابہ زخمین شو وخالد ابن ولیدا تا دیوی ٹوپی پسی دمر تکلیف اکڑو ورطوی اے دخلے بندگانو تا سی تسپتا دا دی ٹوپی کے ماد جنابی محمد الرسول اللہ سو وخت مبارک ساتلی دی آغا وخت مبارک پا دی ٹوپی کی ما گنڈلی دی نزه د ټوپۍ پسې نه يم تلې زه د هغې ویښتو مبارکو پسې لاړم هغه ټوپۍ کې ویښته مې د جانان محفوظ و ما ویل اسې نه چې کافران زما د جانان د ویښتو بې احترامي ونه کي د پیغمبر علیه السلام په ویښتو مبارکو باندې مې ځان او تاسې له تکلیف ورسولو صحابو فرمائل اے خالد ابن وریدا واقع چتا تا پیغمبر علیہ الصلات والسلام سیف اللہ لقب در کرے تا اسی سیف اللہ نہیں دا نبی علیہ السلام پا ویختو مبارکو باندی پا ایمانی ہوئی پا مخ باندی بیزان نمڑ کی دا صحابہ زار بنا شہیدان کی پا ایمانی ہوئی اللہ اکبر اللہ اکبر بسم الله الرحمن الرحيم يا
ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم يا ربي وسلم يا ربي وسلم سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل واجب القدر حضرات ملمنو او ددی دینی درسگاہ ددی روحانی اسپتال ہم جوارو گوانڈینو اللہ دی زمنگ استاد سے راتلل دی روحانی اسپتال تا دروح او دارنگ د باطن او د ظاہر د بدن زمنگ د پار او د کور او د اہل و عیال د پارا ذریعہ د شفا او گرزی محترمو پل تکلیفم دینن عذر مماول زب بیان بل سو کراو غاڑم خو تکلیف بہرحال سو مات گوڑی خبر عرض کوم اللہ جل جلالہ دی ما گنہگار تا اول او تاسی مخلصین و مرگرو تا ثانیاً دا عمل توفیق نصیب او گرزی زلم دا مشورہ را کڑا چی او مرگرے خپل کار دا سار نا پریدی دا خپل او ملگرو سرا دا درے نرازی سمرگری او سرا سرا لار کی ملاو شو آغا سڑی زو میرے نا غریب خلق نماول چی او ملگرے دمرا لری نا تکلیفو کی او بیامم پزان ببو جڑو سمرا چی اللہ رب العالمین زمون سر احسانات تین و آغا منگا نشو بیانا ولی بہرحال بیماریم دا اللہ دا خوانا یو امتحان وی بندہ باندے روخ صحتم امتحان وی علمم امتحان وی مالم امتحان وی اولادم امتحان وی خودے مدے ٹولو امتحانات وی کامیابی و عزت نصیب و گرزی محترمو یو ملگری مطالبہ کروا چی مولی سبتا سے یو جمعہ باندے دے سردار کونین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دہاغی دے کمالاتو
او د حسن بیان کوي. ما ول تقریبا ما خو بخامخه کړی وي او تاسو د علماي دیوبند په اکابرو کې داسې چې د مدینې منورې سره ای او د هغې د هوا سره ای د محبت او د ادب مظاهره کړي لکه داسې واقعات بیان کوي. ما ویل دا خو د سمندر نه ډیر دي، دا خو د دنیا په مخ باندې داسې د سردار کونین یو صحابي دی حضرت جابر رضی الله تعالی عنه، هغه مبارک نه یو ځل چا تپوس وکړو چې حضرت یوسف علیه الصلاۃ والسلام حسین او جمیل او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، هغه مبارک ورته وفرمایل چې زما د محبوب حسن او جمال تا نه داسې مثل کې دنیا ته څوک راغلی او نه به راشي. او بیا یې وفرمایل چې یو ځلې د څوارلسم سپوږمۍ وه، وایي زه را ووتلم بهر ته او ما د جانان انتظار کولو چې محبوب صلی الله علیه وسلم مبارک به تشریف آوری کوي. زنن د سرداری کونین د مخ مبارک او د سپوږمۍ په منځ کې فرق کوم چې کوم به حسین وي، نو وایي سپوږمۍ پړقا کوله شغلې کولې او سرداری کونین مبارک هم تشریف فرما شو، نو ما چهره انور د سرداری کونین تلیدل بے بم سپوږمۍ تلیدل، نو د سپوږمۍ په مخ کې مې داغونه ولیدل خو د جانان په مخ کې مې داغونه ونه لیدل. او امام قرطبی رحمت الله علیه فرمایي چې د سرداری کونین د حسن مثال دنیا کې که څوک د څه سره ورکوي نو دا صحیح نه دی. ایو شاعر وای محبوبا ستا د حسن تشبیه وکړمه د چا سره، گل سره ازغی دی د سپوږمۍ په مخ داغونه دي، چا سره دې تشبیه ورکم محبوبا؟ نبی علیه الصلاه والسلام ته الله رب العالمین کم حسن او جمال ورکړی، کم سخاوت الله ورکړی، کم اخلاق الله ورکړي، او عزیزانو دغسې عاشقان بیا عاشقان. خبره دا ده چې د معشوقې په مخ کې خو داغ نشته، ستا د مخ تشبیه د چا سره ورکم؟ ستا مخ مبارک ته چې وګورم نو ستا د حسن مثال نه په ګل کې ګورم او نه په سپوږمۍ کې ګورم، نو چا سره یې ورکم؟ عاشق د سینې آواز دی، نو د داسې معشوقې بی عاشقانم بی مثال دی، د داسې معشوقې عاشقانم بی مثال دی. یو ځل عمر رضی الله تعالی عنه وظیفه تقسیموله مال، هر صحابي چې کوم حق هغه ورکولو، نو عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه خپل پلار ته وایي چې بابا جانه ته ما ته اسامه بن زید رضی الله تعالی عنهما کې فرق کوي، ما کې او اسامه بن زید رضی الله عنه کې فرق کوي، هغه نه یو شان حصه ورکې ډېر ورکې او ماته کمه راکې او سره د دې چې زو د اسامه په منځ کې فرق موجود دی تو هما سره زیته کې پلار ورته سوی. عمر رضی الله تعالی عنه ورته فرمایل اے عبدالله بچوریا تا تاسو پته دا د زید رضی الله تعالی عنہ مقام استاد فلارنا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم پوڑان دیوان استاد فلارنا د اسامه د فلار مقام اوچتو او بچوریا اسامه بن زید رضی الله تعالی عنہ و
او بچوڑی سرداری کونے انتستا ندیر محبوبو فلہذا چی سرداری کونے انتزید محبوبوی اے بچی ازد سرداری کونے اندمینی سرا ستا پشانت دا سلو بچو منن برابرو ما جو پیغمبر علیہ السلام تا دا غفلار ستا دا فلار ندیر گرانو دا اس اغد انتہا دا منی دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو زلی مکی مکرمی تروان دے یو سفر کی ملگری ادر والورتوی ملگر ادرے گئے اے عبداللہ ابن عمر منگ دی ادر والو سنگلارے او طرف کے کیناس دلے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ داغی زینر آپاسے دلو ورتوی اے عبداللہ ابن عمر تا دمرا ٹیم تیر کرلو نہ خودی قضائی حاجت اکڑلو نہ دی ضرورت پورا کرلو نستا ضرورتو نہ بیا وری دمرا انتظار درا باندھو کو تولا قافلہ دی ادرا وری دا تلاڑی و دمرا ٹیم دی تیر کو واپس را عبداللہ ابن عمر دستر گنا دمرا اوخ کرال وی فرمائل اے دا مدینی منور انصارو دیزے کی دے سرداری کونین سرا سفر کے را روانو ما سرداری کونین دیزے کی زمن نجدا شلو ما دازے پنخ کڑے دے دلتا سرداری کونین دمہو کڑلا نماز کا دلتا اما غرنگی دمہو کڑا چی دے سرداری کونین پسنت بانی میں عمل راشی معشوقیم بے امک اسی معشوقی دی عاشق بے با امہ کرنگے مقابلہ کئی چہ دا معشوقی رضا لٹے نبے با خپل رضا دا خور اللہ لکے منگا اس طول دعوہ دا عشق کو سرداری کونین را تڑیر گران دے قسم پا خودے چہ دا سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم سرا صحابہ دا سی مینہ ندا کرے لگا سرنگا چہ اس وقت دا امت مینہ دا دا سمینہ دا امینہ نا دا خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تا سیف اللہ وی طول وی سورت وی سیف اللہ تورد اللہ خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ یو غزو کی میدان جنگ تا مشہور خوش سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم عاشقان بیدا سے عاشقان دی خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ دی یوزلی یو غزو کی میدان جنگ تلاڑو چھ میدان جنگ تلاڑو نہ میدان تقدیری فیصلو کافران غالب شو آو سزے پوری اوی مخ کے راغلل دخل حدنا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ ورته اوسر مائل چه تکتیک د جنگ بداوی چې موږ بدازه هغه تلک پریدو چې هغه را باندې مخ کې راش صحابه ته او فرمایل ډیره خدا صحابه کرام خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ مبارک تکتل چې موږ ته ویل چې د خپل حد به پریدو شاته برازو بیا به د حمله د پاره بل تکتیک برابر خالد ابن ولید تعالی ډیر لوی شان ور کړی د جنگ په میدان کې نبی علیہ السلام یو ځلې صحابه راغلل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مشوره کو او په لوی لخکر د کافرانو باندې حمله د پاره تیارې دي مونږ د چا نه مشوره واخلو سرداری کونین اشاره وکړه وای سیف الله نه مشوره واخلئ صحابه ټول لاړل خالد ابن ولید په جړا شو وی فرمائل فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ زخو اغسر ایمان زما مشور ناقص دا فیصل من ناقص دا اید اللہ حبیبا مانا مشور مالی تا موجود استا مشور بہتر دا ورده و فرمائل اے خالد ابن ولیدہ تو چی چاہتا مشورہ ورکی ستا مشورہ اللہ نماتے ستا مشورہ اللہ نماتے
تھوڑے لوی شان والے خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ پدغ جنگ میدان کی شاہ ترال لیکن واپس صحابہ کرام ورتلی دل او خالد ابن ولید بے دنن لخ کر تلاڑ صحابہ کرام عمر پسی واپس لاڑل یولی جنگ شروش سورل صحابہ کرام زخمی شلو یو صحابی پکی شہادت جام نوش تو صحابہ کرام حیران دی وی فرمائل اے خالد ابن ولید تا خو منگ تو فرمائل چی شا تبزو حمل بنکو ورطوی مان ٹوپی پری وطلیوا آغی ٹوپی پسی لار ورطوی اے دخ دے بندہ اے خالد ابن ولیدہ اے خالد ابن ولیدہ تا دے وی ٹوپی پسی یو صحابی پشہادت و رسید لو سورل صحابہ زخمین شو وخالد ابن ولیدہ تا دے وی ٹوپی پسی دمر تکلیف اکڑو ورطوی اے دخ دے بندگانو تا سی تسپتا دا دے ٹوپی کے ماد جنابی محمد الرسول اللہ سو وخت مبارک ساتلی دی آغا وخت مبارک پا دے ٹوپی کی ما گنڈلی دی نزد ٹوپی پسی نیم تلے زد آغی ویختو مبارکو پس لارما آغا ٹوپائی کی اختمد جانان محفوظو ماویل اسنا چی کافران زماد جانان دو ویختو بی احترامی ونکی دو پیغمبر علیہ السلام پو ویختو مبارکو باندی میزان او تاسی لتکلیف پر سولو صحابو فرمائل اے خالد ابن وریدہ واقعی چھتا تا پیغمبر علیہ السلام سیف اللہ لقب در کرے تا اسی سیف اللہ نہیں نبی علیہ السلام پا ویختو مبارکو باندی پا ایمانی ہوئی پا مخبانی بیزان نمڑ کی دا صحابہ زار بن شہیدان کی پا ایمانی ہوئی قسم می دی پا خودے اے دا نبی علیہ السلام صحابہ دا نبی علیہ السلام صحابوں کی دلک عمر صحابی دے عمر تقریبا دا نبی علیہ السلام دنیا نتلو کے داغی دوران کے داغی عمر دیار لسو سوار لسو کالو میس کے ہو لیکن یو ذری نبی علیہ السلام لی دلے ہو ایمانی ورباندے راوڑے ہو او بیا دیتلے ہو پا یمن کی بیا حل تا دا صحابو تا دا قرآن درس ورکولو لیکن سمو دا بات خبر راغے چھ نبی علیہ السلام وفات دے خبر ور تراغے چھ نبی علیہ السلام وفات دے چراغے مدینی منوری تا نبی علیہ السلام مبارک تپوسے ہو کچھ حضوری پاک پا کمزے کی تشریف فرمائے چاورتو فرمائے خپل کور خپل خجرہ دبی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ پا کوٹا مبارک کی تشریف فرمائے دا صحابی راغے چراغے دے نبی علیہ السلام درباری نبوت تدارک نورزی عزیزانو عدب نن دا عدب دروازہ بندہ دا دا خبر بار بار کو منگا دانوے چھو منگا دیوبن زمان مذہب دے یا دیوبن زمان گا عقیدہ دا دا خوب ہندوستان کی یوزے دے او یو مدرسہ پکی جوڑا دا خودی کے یو فکر دا علماء جوڑ دے اگا فکر چمنگ مطالعہ کن اگا فکر داغوی سیاست ظاہری او باطنی داغوی درس او تدریس داغوی تصوف حانقا چلول دا طول چمنگ اولی دل نو دا دا مدینی منوری دا جانان دا سنت مطابق دے نو منگا ویو منگا ہم فکر دا علماء دیوبن دیو دا دیوبن علماء اہوی کی عدبو اہوی کی دا نبی علیہ السلام دا سنتو مینو ننزم فخر کم تم فخر کے او یاد ساتے چی عدب پکے نہیں گو رہے چی عدب پکے نہیں اگر دیو بندے ندے بس اگر دیو بندیت دعوہ نکے اسی خبر ہمیں کولے رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ فتاوی رشیدیہ چی چالی کلے دا
دا علماء طلبای پیجنی رشید احمد گنگوہی رحمه اللہ لوی سڑے تیر شوئے. عزیزانو ما چې د خپل شیخ او مربی اغا ادب لیدلو ما تاسو ته ویلو په 2003 کې حضرت شیخ رحمه الله زه حج نه تراغلم بیا دلته راغل تشریف فرما شو نو ما ته وی د زمزم اوبه او د مدینه منورې قجوره ولې وی د پیښور قجوره رانه وړې شیخ صاحب رحمت الله علیه فرمایي مولانا محمد حسن جان المدنی نور الله مرقدو چې ما اوبه د زمزم راوړې اوبه یې وڅکلې او بیا یې قجوره وخوړله او هغه هډوکی کاغذ کې تاو کړو نو ما نه وویلې خو زه حیران شوم د اولیا علما صاحب کشف وي هغې له پته ولګېده چې د دې فقیر پړه کې سوال پیدا شو نو ما ته وایي چې مولانا ما ته مه حیرانېږه ما په مدینه منوره کې چې څومره وخت تیر کړی نو ما چې قجوره خوړلې بې ځایه مې هډوکی نه دی غورځولی استاد چې اجانو ته ورشي خوله کې نسوار پراته ای نسوار پراته ای دم پکې ورواچوي چې هډوکی وې غورځوي توبه الله اکبر گنگوہی رحمت الله علیه مو خو لوی مولا دی اوس شیخ حسن جان به زمونږ علم ته راورسیږي رشید احمد گنگوہی به زمونږ مونږ خو لوی خلق یو اوسه به مولا صاحب امیانو ته مو اسانه کړه زمزم اوبو ته به امیان ودرېدل مولانا صاحب ته زمزم اوبو ته نه سز نشته سداس لازمی خبره نه ده امیان وای چې لازمی نه ده نو سره را باندې لازمی کوي و لازمی ولې نه ده د ادب دروازه مه بندوه تا که دا دروازه بند کړه دا امیله د جرأت ورکو دا به سبا بله دروازه ځان باندې بنده کړي بے ادب به تینه جوړ شي مه بندوه دروازه د ادب دروازه کلا اوساته رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه ناست یو سړی راغی ورته وی رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه تعالی می کپڑا راوړی دا کمزه نه دی راوړی مدینه منورې نه می راوړی دا رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه کپڑا راواغستلا لومبه خپل کړه به په سر باندې کې خودلا شاگردان ورته وی اے حضرت جی دا خود مدینی منوری خپل پیداوار نه دی یا بد یمن نراغلی یا بد شام نراغلی یا بد چین نورغلی یا بد پاکستان نورغلی دا خود مدینی منوری خپل پیداوار نه دی ورته وی اے بچیا مالم پتا دا چې کپڑا د بار ملک دا لیکن دیوانی د مدینی منوری هوا لگیدلی دا زبد آغی اوا احترام کو ما رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ لے اکپڑا دا شیرالی شاہ سے نور اللہ مرقدہو اگر وزر خبر کولو اما مولانا عبدالحق سے رحمت اللہ لے دا کوڑی وی منگا راغلو حاجی محمد امین سے رحمت اللہ لے تا وی حاجی محمد امین سے رحمت اللہ لے منگلا چیرہ اوی سلو جی چیرہ اوی سلو نو چینک نه به چې چه واچولو نو دا چینک به په دې خپل ورون باندې کې خودلو په دې پندای باندې دې ځای باندې به کې خودلو نو مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه ورته ول چې اجي صاحب دا چینک په سم کې باندې کې دا وی ورته و فرمایل چې حضرت جی دا چینک د مدینه منورې دی دا د مدینه منورې دی مال به د بیخ کاری مالا به د بیخ کاری چې دا په سم کې دا او ورته و فرمایل چې حضرت دا خودل ته ما چې را اوویستلو نو تاسو ما ته محترم ځکه چې تاسو په دې شونډو باندې د سار نه د ماښام پورې قال الله قال الرسول بیانوي ورنه په دې کې اوسه پورې ما چې نه دی کړی ځکه ما نه پکې چې کولم بې ادبي ښکارېږي دې ته عشق وایي دې ته محبت وایي دې ته د سرداري قانون سره مینه وایي سعید ابن مسیب رحمت اللہ علیہ بیمار دے رونو دا آیات ساتھ ای گورے دین نہ خوسے ہو
یو شیز جوړ دی. سعید ابن مسیب رحمت اللہ علیہ درس دی حدیث بکولو، لیکن وقت اخیری حالات راغلل، اخیری حالات دی جوان راغلل، مرگ تا خبر قریب شوا. سعید ابن مسیب تا یو ڈالا رالا ورطوی حضرت جی زمنگا یو مسئلہ دا، او آغا حدیث تا معلوم دے، نمتا حدیث مبارک بیان کا. سعید ابن مسیب رحمت اللہ علیہ بچو توی بچو ما کی نوئی کرے چنیخ کی نولو، اہل و عیال ورطوی بابا جی تکلیف دے درتا پڑھڑ بانی حدیث بیان ہو لیشی، ورطوی اے بچی آنو ما کی نوئی، زکا حدیث دے جناب محمد الرسول اللہ ڈڑا باندی او پسم لاستو بیان اولا تبید بخاری ما کی نوئی. خیر دیکھ مال تکلیف وی خوش زماد ما شقی دے خبری بید بیونشی. سعید ابن مسیب رحمت اللہ لے چی حدیث بیان کو ڈڑے اولا گولا، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.